یوزل بیا هر کلی په خیر راغلی د اختر سپیشل ترانسمیشن دی او تاسو سره سپیشل خلک موجود دي تیارې سره فل لګی چې خفل تیارې سره موږ راغلی یو غپ شپ هم روان دي خو لږ هم د کیر اسماعیل شته نه اسماعیل هم شته خو خبره داسې ده چې دا وخی خلکو به اوس په ذهن کې چې ګمدن لګا هغه پورا دغه جوړه کړی چې پته نه لګی تر دسمبره کې تر بل اختر به دا وخی رسی نو په دې اړه تاسو سره خیال لچ راغلی زه هم چې لګا زبه خصوصي رابطه مې چې ګوره ګوره دا فریزر تمره سو دا خپل خپلوان او د نور خلکو حصہ ده دا په خلکو باندې خو قرباني مقصد ده پلانینګ کړی دی چې کوفتي به جوړوم چې زیر نه رسوم فریزر ته نو هغه به سوق جوړی کوفتي شامی کباب او کیما او درس به سوق جوړی دا بعضی خلکو داسې چل کړی کنه چې په دې شاپرو کې بس یو یو غوخه داسې دور دور ها غازيري لګولې ها غازيري غازيري دا کړی ډېر ایکسپیرینس دور دور تاسو غوښنه وایې د څنګه دا دور دور نه چا چولې ډېر ایکسپیرینس نه نه زما خو ایکسپیرینس ځکه ما خو پوره دنیا کته هغه په ډوکوال وړل لکه تاسو اوس واړې ماشومان اوس په جګم دنو دنیا ګوره لکه اوس رابي چې تاسو له سبا یا نن چې کومه غوخه دغه کې درولي ګنو تاسو ته پته ولګي چې دا واقعي خلک دا سيزونه کوي تاسو به څومره عمر د پاره سٹاک کوي هر جی زه خدا خبر کوم په دې خپل باندې اکثر خلک د سٹاکینګ متعلق وي چې ټیک تاسو فریج کې سٹاک کوي کنه علما او یاد خو دې لپاره بیا تاسو خپل عزیز او اقارب چې کله تاسو انوایټ کوئ نو پاغوي وخروي ان کیس تاسو سره ماشومان نه تاسو وړې نشي ډیستریبیوټ کولای نشي نو دا کې د عزیز او اقارب برخه هغه برخه تاسو بیا چې کله تاسو ګره ملمانه راځي دا یو میسج سیاسي میسج دې مطلب خیر دی فری دا څه نه دا څه نه حکومت دا ګور لکه دا سی وی سٹاک کړه ملمانو زمونږ د پښتنو زمونږ د پښتنو دا دود دستور دی چې زمونږ ګره ملمانه ډیر زیات راځي ډیر زیات راځي او کله لکه به تاسو دلیل لکه دوم کر خبرې کې د اختر په درېمو زمونږ ګره غوخه نه دی د اختر په درېمو باندې دومره مخره دا لکه دا تا بای پشاندانه چې تاله ورته ولګوي خپل خپل خوخه خي وخره دي ډاکټران د ډیګریانه سره کړی دي دا دومره څه چې کړی دا خو چې زند مکو غنه چې اغویم پکې دا کنه چې ډاکټر سره نه چې زما فلال خو نشته خو زه دا سی ویم کنه لکه چې پلانینګ شته دا په اختر ته مخ کټیلرانو کې چې نه تیر کړی نورم کنه د دکاندارانو د ډاکټرانو د پکې لګه خیر دی بلا وشي کنه دا تا کوم چې به تیر کړی د اختر د پاره دا وخت نه دا خبره دا سی ماته تاویره تاوی ګوره دوته چې غوخه دا خوره کې خلکو لستانه څه خوري تا په فریزر کې خو په خپل دیو میچ د دوه وختونو نه دی ویلې ورکما بالکل دا به دا به کې بیل کې سره په پیسې پیسې ټول ورکړي زما خبره وري چې ما دا مونږه هغه راوستي دي چې ما د غریبانو یې سوار کړ چې ما د مرګرو یې سوار کړو زه خپل یې سکه ولې ورکم کم دې مرګرو یې سات تاسو ته ملاو او تاسو کوم مونږ مرګري نه یو ما درګه خو چا یې دیره نه کړه پته کاغذونه را لراکړه نه هغه خبره مراته نه کړه چې دا چې خانه کړه دا وی نه غيو درس په اکثر په دیم ورځ څوک کیسه په دریم ورځ کې د ډیر د دغه د وجناول ورځ باندې خو ډیر ریسی کنه الا موږ ته سربا مړو لغوی لا سروې نه درا غوځو لغوی لا سروې اچانه پکې او تخت یو خپل 15 غنټه ډیلی شي کنه څنګه چې هغه میچ کې باران کې میچ ډیلی شي میچ کې باران هغه سروې چې کنه کې د اختر راز ده هغه سروې چې اخو بستی شو خو چې دا کم کسان پرېس کی ایو بل ته میسجونه کله کوم خو ته سرمن لړکړه الک درې پتونانم تی وشت سره بیا چې کله دغه تر شي ایډیټر ته نه لیته خبره راشي کنه هغه نه چې ته برګي ور سره یو لکه دلته پین دغه ولا کې دي چې انزر شنو لګي دي چې انزر شنو هغه ګټ کې پرم بیا کې نه ولي وکنه ابي ګوري چې کم زیاته ستلل دي او چا چې کټ کړي هغه ته تر شته ده وګوره او تاسو یا په سخته پاغو یا چې کم خويندې رونه ته وګوره د پلان کې غو خراغه وګوره د ډنګلو غو خراغه او چا چې سره لګل نه یا ته نه لګي ګوره دا او کنه دا دا خو پکې او وي چې خپه پکې خامه خای ګوره دا دا دومره غو خې سره بس کوي دا چې راځم کې آسان کار دی دا خود عمر ګران کار نه دا الله د مخلوق ته پاره غو خره پکار چې پاغو او خره یو تم د الله مخلوق پتا به او کنه زه به مان تازه کیږي کنه تم د الله مخلوق پتا به او خره ډیر خلې خبره وکړه دا دام یو خه خبره ده چې لکه دې کټګری کې شامل کوګنې فریزر ته یو منی چې تاله د ګولې دا څه چلې چې مخلوقونو مخلوقونو ان پرېدا ما تر ولې خپل وخه او دا کې دې شې سره ګور ټول ناول لکه خلک وایي کنه غریب داسې
ټول ناول خپل رشتہ داران لکه هغه کې بم صدا سي خلک کی چې مې به قربان بالکل یی عزیز او قارب او سوک چې نږدې لکه او که چې فریزرو کې زین نه نینو زما زما خو یو ایدیالوجی دا چې دا څوک در کړه غوخه کې خودول راولېږي کنه چې دی خو بالکل واپس نه کوي ځکه بیا په شپږ شپږ میاشتې پرتی ته پوسم نه کوي نو اشته کارم خراب بیا تاسو وایي کنه موږ نه خویره شو موږ ته پته نه شاپرز چې یو یو شانتي وو یو بالکل دا شیلا کوي اکثر ګاونډیانو غوخه او چرګار شیلا دې د مشرانو خبره وکړه دا په خیخ واقعا نه ني دا خبره وکړه انا خپل خپل ایکسپیرینس دې کنه نه نه دې په غلې کې جنگي بالکل ما په دې کې چې تاسو ولې راځئ دا مې وخت دې د مې طرف ته تاسو دا غینې په بزګر چاندې واپس راځو.